دغه پیخه په داسې وخت کې رامنځته شوه چې د افغانستان لوی درستیز جنرال شیر محمد کریمی په ګاونډي هیواد پاکستان کې دغه هیواد د حربي پوهنتون د فارغانو یو رسمي گذشته وینا کوله. د دې با امتیازه پوهنتون رسمي گذشته په وینا کې جنرال کریمی وویل چې په دې وروستیو کلونو کې د جګړې ډول تغییر کړی دی او اوس پاکستان و افغانستان د هغو افرادو او ډلو له ګواښونو سره مخامخ دی چې په هیڅ دولت پورې تړلي نه دي. This new enemy, which is a common enemy. دا غنوی دښمن چې زمونږ د ټولو سیستمونو ګډ دښمن دی، پولې نه پیژني او د هیڅ دینی او مانوي اصولو ته پابند نه دی. د هغوی بربند او ناوړه د سو هدف د دولتونو لمنځوړل او د ترهګرۍ او ویرې لارې د قدرت نیول دي. نو همدا وجه ده چې له دې بلا سره د مقابلې کولو او په پای کې ورته د ماتې ورکولو لپاره د دولتونو په تېره بیا د نږدې ګاونډیانو ترمنځ مخلصې نږدې او پایدارې همکاري او همغږۍ ته اړتیا ده. جنرال کریمی لسیمینا د ترهګرۍ د جرړو د ایستلو لپاره د پاکستان و افغانستان ترمنځ پر نږدې همکارۍ ټینګار وکړ او د دواړو هیوادونو ترمنځ یې د روانو ستراتیژیکو خبرو په هکله خوشبیني څرګنده کړه او ویې ویل چې دا په سیمه کې سوله او آرامي راولي. بټ آباد کې د پاکستان د نظامي پوهنتون دې رسمي گذشته د یو افغان پوځي مشر بلل د دواړو ګاونډیو هیوادونو ترمنځ د ښو روابطو یوه علامه ده. د جنرال کریمی له وینا نه مخکې د افغانستان په ختیځ کې امنیتي چارواکو وویل چې یو ځانمرګي بریدګر د جلال آباد په ښار کې په یو برید کې 30 کسان ووژل او د سلو په شاوخوا کې نور ټپیان کړل. د جلال آباد ښار امنیه قماندان فضل احمد شیرزاد وویل کابل بانک مخته کله چې ملکي خلکو معاشونه اخیستله یو ځانمرګي خپل ځان ته انفجار ورکړ چې په نتیجه کې تقریبا 22 نفر شهیدان او 50 نفر ټپیان شوي دي. د دې برید یو عیني شاهد وویل کابل بانک ورو ټول تنخواه ته ولاړو یو دفعه درز شو داسې خلک را پرېوتو چې امبولانسونه ډېر ناوخت را ورسېد، خلک بې ځایه مړ شو. د دې پیښې په اړه یو بل عیني شاهد وویل زه چې کله کابل نه راغلم او له موټر نه ښکته سوم نو یوه چاودنه وسوه چې ورپسې یوه بله چاودنه وسوه. کله چې زه هلته ورسېدم ډېر مړي او ټپي کسان مې ولیدل. ما د مرستې وړاندیز وکړ چې زما د وطنوالو لپاره دا کار ما کولی سو. طالبانو د دې بمي برید له مسؤلیت نه انکار وکړ او دا یو ناوړه عمل وباله. خو د افغانستان او پاکستان لپاره د اسلامي دولت د ډلې ویاند شاهد الله شاهد د دې پیښې مسؤلیت پر غاړه اخیستی دی.